مدات واقوم بده موجوده پولیټیکل جنشتہ چې پدې کې به وړمبې قدم دې امن دې پاره خلی و ان شاء الله چې موږ به متورستونو هم ډیر من د خیبر ایجنسی د دریو کالو تیرې دو باوجود په خوانه پولیټیکل ایجنټ متوهر زیب د تلو سره نوې پولیټیکل ایجنټ شاه علی شاه چې د خیبر ایجنسی د سیټ عہده سنبالي دو سره د خیبر ایجنسی لنډی کوتل جمرود ملاګوري باړه او د تیرا مشرانو په پیښور خیبر هاوس په دفتر کې د سره ملاقاتونه وکړل او په دې سلسله د خیبر ایجنسی صحافیانو هم ملاقات وکړلو ګورو د علاقې چې کوم مشران دي هغه د نوي پولیټیکل ایجنټ شاه علی شاه په متعلق باندې سوایي چې موږ د ټول نه عامه مسله امن دی او د امن لپاره چې کوم کردار د په سعود کې ادا کړی یا یې په کرمه پاړه چنار کې ادا کړی نو موږ هم ته دا امید لرو چې دا کردار به په خیبر ایجنسی کې هم ادا کوي او ان شاء الله چې دی موږ به هغه تعاون و هغه به سره جاري وي او هغه هم دا شی چې کله مسلې په ملیټری اپریشنو نه حل کیږي او نه دغه دا حل دی او دا د مذاکراتو د جرګو خبرې دی رواج دی موږ یو د طریقهکار دی نو ان شاء الله چې دا توقع دی لرو او موږ هم دغه کوو چې ان شاء الله په هغه کې به موږ تعاون او مرسته مې ته حاصلوي چې دغې لپاره چې د موږ دا خبره په خبرو او په جرګه باندې اواره شي او حل شي په دې موقع د خیبر ایجنسی سره تعلق لرونکي سنیټر حاجی خان افریدی هم د نوي پولیټیکل ایجنټ په متعلق باندې داسې خبرې وکړلې او ان شاء الله چې موږ کم دی بوړې و خیبر ایجنسی کم حالات تھی ویسرا ایم این اے و سینیٹر بیرے ویسرا ان شاء اللہ پہارا آغ کے و دائی بے بوڑے بازور پہ کے پہلا ان شاء اللہ چہرہ دو دری ورز نہ بعد بیرے بوڑے پہ حالات بندے منگ ویسرا خبریں کہو منگ پلے خبریں راو نیری و پلانڈو کے بے ان شاء اللہ دے بوڑے خوشخبرین دیر کہو و امید امید سوتی چھ ان شاء اللہ کم پی ایچ ار اوغلا ارادہ بے مصرا پہ ہارا خبر کے برپن تاون کا ہی ویسرا بے دا سے منگ چلا کم آ گئی ایم این اے و سینیٹر بے ان دوڑا ہے دسرا برپن تاون کا ہی د نوی پولیټیکل ایجنټ رتلو سره تاسو څه ویو چې دا به د لوکې لپاره څنګه ثبتېږي د نوی پولیټیکل ایجنټ راتلو سره په علاقې کې خو یو په دوا خوشحالي سي واښوې دا او نوی پولیټیکل ایجنټ دا او وی چې د ما د عہده سنبالېدو نه بعد به د امن او امان فضا ضرور قائميږي ګورو د نوی پولیټیکل ایجنټ سم موقف ته دا پالیسی دا بیا خبر ایجنسی هم دا فټای وایي صدا چی دی کی دا دی امن و امان صورتحال بہتر خکڑے شی چی دلتا اسی دن کی خل چی دی دا پا امن سر اخپل جون تیر کی اخپل روایات اخپل رواج مطابق کی تیر کی اخپل معیشت اخپل روزگار پا خطری کے سر او کی او دی دا پارا امن و امان دیر ضروری دی او دی امن و امان را وستلو کی دا حکومت و مخپل عظیم آواری دا دا کومونو دا مشران و مخپل عظیم آواری دا نو یو خود حکومت دا ترجی دا اور دو ترجیح د حکومت دلتا چکم دا دے مفاد عامہ کارون دی کم زمنگ سوشل سروس انسٹیٹیوشن دی لکا اسکولوں دی اسپتالوں دی نور دا خیر خیگڑو چھ سمرہ ہم اداری دی دا پا خطو گا مندے چلاول چھ دا دے خلق و خدمت پا خطری کا سر اکڑے شی کچری حکومت پا بعض علاقوں کے دا سے اماندار آفیسران تائنات کرن نو دا علاقے دا زائی خلقو چھ کمستون زی او مشکلاتو نا دی حقا بڑیر زر ختم شی کیمرے مین مسلم آفریدی سرا محمد فاروق آفریدی خیبر نیوز خیبر ایجنسی